اشنا بلنه دراتلو راکړه پډک خوله د پتا سو راکړه خاموش زړی زما او پارولو خکلی سودای د تلوسو راکړه ناکلاره د ورځې مل مسشوي چشپه هم د شوګیرو راکړه لحظه د کال هسی تیری ګربه سخو لکتاب د صبر دو راکړه د انتظار از غو سورې دکړه ما وخت لګلاس د دلاسو راکړه هزار بزرګونه اخترونه تکړم غیک آشنا د هر کلو راکړه را.